بسم الله الرحمن الرحیم دی پلان اینڈ ډیزاین شپږم لیکچر ته ټول ستړي مشه. دغه لیکچر د دویم فصل یا د اګریګیټو دویم لیکچر دی او آخري لیکچر هم دی. نور اګریګیټو فصل ختمیږي. په دغه لیکچر کې به مونږه د اګریګیټو هغه خصوصیات ووایو چې د سرک په پرفارمنس یا د هغوی کولو په کار کولو په وړتیا باندې تاثیرات لري، او دویم کې به اګریګیټ هغه خصوصیات وایي چې په مکس ډیزاین کې مونږ ته پکارېږي، ځکه په مکس ډیزاین کې مونږه د وزن او د حجم د دغو دوو ترمنځ هغه جوړوو، روابط جوړوو، د اګریګیټو د وزن او د اګریګیټو د والیوم. نو دا یو بل ته د سپېسیفیک ګریویټي د اثره چینج کېږي. نو هماغه د سپېسیفیک ګریویټي د اثره ځینې هغه د خصوصیات دي چې هغه باید ووایو. هغه چې د سرک په پرفارمنس باندې یا د پیمنټ په پرفارمنس باندې د اګریګیټ کوم شیان تاثیر لري، هغو کې اول د ګریډیشن دی او د اګریګیټو سایز دی. د اګریګیټو ګریډیشن چې دی هغه مونږ داسې تعریفوو چې د اګریګیټو مختلف ډسټریبیوشن یا مختلف اندازې، یا د اګریګیټو په یوه وزن کې، په یوه معلوم وزن کې که چېرته دغه یو معلوم وزن شي، د په دې کې خو مختلف هغه شامل دي، زارې شاملې دي، غټې وړې منځنۍ هر رقم زارې شاملې دي. ګریډیشن دغه ته یي چې په دغه معلوم حجم کې یا په معلوم وزن کې هر زره یا د هر اندازه زرون کې لرون کې سایز اندازې په څومره فیصده شامل دي. مثال غټې په څومره فیصده دي، پی میډیم سایز په څومره فیصده دي، پی کوچنی په څومره فیصده دي، هغې نه کوچنی په څومره فیصده دي. دغه فیصدي یا دغه د ذراتو سایز چې څه رقم د فیصده په لحاظ هغه شوي دي، تقسیم شوي دي، دغې ته ګریډیشن وایي. چې په څومره سایز لرونکې زارې په یو معلوم هغه کې حجم کې یا په معلوم وزن کې په څومره فیصده باندې موجودې دي. ګریډیشن چې دی هغه د غلبیل انالایزز یا د سیو انالایزز په واسطه هغه کېږي، مشخص کېږي. او غلبیلونه دا رقم ایښودل کېږي چې غټ سایز یې پاس ایښودل کېږي او کوچنی سایز یې لاندې ایښودل کېږي، یعنی د غټ نه شروع وي لاندې خواته هغه کېږي، کوچنی کېږي. په هر هغه باندې، په هر سیو باندې یا په هر غلبیل باندې هغه پاتې شوي اګریګیټو وزن باید هغه شي معلوم شي. که څه هم په هغه کې په محاسباتو کې داسې ښودل کېږي چې د هر یوه هغه نه د هر یوه غلبیل سایز نه څومره هغه تېر شوی دی، څومره فیصدي د اګریګیټو تېره شوی دی. خو مونږ هغه ښیو په چې کوم وزن په کوم اګریګیټ په کوم غلبیل باندې پاتې شوی دی هغه هم معلوموو په دغځې کې، او هغه چې ټوټل ترې تېر شوی دی هغه وزن هم معلوموو. په امریکا کې چې کوم د سیو سایزونه استعمالیږي هغه د 5.8 میلی مترو نه شروع دي، ښکته راکوزیږي، 8.5 دی، 25.4 دی، 19 دی، 12.5 دی، 9.5، 4.5 ان تر 0.05 ملي متر پورې رارسیږي. نو مونږ چې اوس ګریډیشن هغه کوو معلوموو، دا رقم وایو چې 5.8 ملی متر هغه اګریګیټ په دومره حجم کې په څومره فیصده شامل دی، 8.5 ملی متر په څومره فیصده شامل دی، 25.4 ملی متر په څومره فیصده شامل دی. دغه ټولې فیصده چې 100% را جمع کړي تر دغه پورې دا به ټولې 100% شي. په 100% کې څومره فیصده دغه شامل دی، څومره فیصده دا شامل دی، څومره فیصده دا، څومره فیصده دا، څومره فیصده دا، دغه ټولې فیصده دغه ته ګریډیشن وایي چې د څومره ډسټریبیوشن دی په دغه ټول وزن کې د سلو د لحاظه څومره څومره فیصده دغه ټولې اندازې هغه دي شامل دي په یو معلوم حجم کې یا په یو معلوم وزن کې. غټ هغه چې دي غټ سایز لرونکي اګریګیټ چې دي هغه داسې ځینې هغه دي غلبیلونه دي په دغه شکل چې لوړ بیا ټیټ بیا ورپسې ټیټ بیا ورپسې ټیټ په دغه رقم شکل وي، او کوچني دپاره بیا دغه رقم غلبیلونه استعمالیږي، لاسي غلبیلونه. خو په هغه باندې ایښودل کېږي، په ماشین باندې ایښودل کېږي دغه غلبیلونه، او بیا شیک ورکوي یا خوځوي. نو دغه رقم غلبیلونه هم شته او دغه رقم غلبیلونه هم شته.
اګریګیټ چې دی مونږ په تیر لیکچر کې وویل درې ډوله هغه دی د سایز د لحاظ درې ډوله دی، یو کورس اګریګیټ دی، یو فاین اګریګیټ دی، یو منرال فیلر دی. کورس اګریګیټ چې دی هغه په 2.6 ملي متر ساغه باندې کتر لرونکي اګریګیټ باندې مغلبل باندې پاتې کیږي، یا د اندازې کتر د 2.6 ملي متر نه زیات وي. او فاین اګریګیټ چې دی هغه د 2.6 ملي متر غلبل نه تیریږي او په 0.05 اویا باندې پاتې کیږي، او منرال پلر چې دی دغه نه اوه کیږي 0.05 اویا ملي متر نه زاري کوچنی وي. په اصلا کې خو دغه رقم ذهنن دغه رقم قبلوي، یا ریزنیبل دا شوي چې اګریګیټ اندازې چې څومره په یو بل سره هغه وي، جخت وي یا کمپکټډ وي یا ډینس وي، یعنی خالیګای ترمنځ موجوده نه وي، کسیپ وي، هماغومره هغه وي ښه وي. مګر په ځینو ځایونو کې ضرور دی چې د اګریګیټو ترمنځ یو څه اندازه هغه باید موجودې وي، خالیګای باید موجودې وي. هغه اګریګیټو ته هغه خالیګاو ته وایډز ان منرال اګریګیټ وای، یا وی ام ای سره خودل کیږي وایډ ان منرال اګریګیټ. دغه د هوا خالیګاوي باید په څه اندازه موجودې وي تر څو پورې په اوړي کې د بلیډنګ یا په د سرک طبقې ته چې کوم هغه راوځي اګریګیټ راوځي هغې ته بلیډنګ یا بلیډنګ وینې کیدنې ته، یا د سرک وینې کیدنه. او ما داسې فرض کړئ چې کیر چې د سرک مخ ته راوځي لکه یو څوک چې ویني شي، او رټنګ د رټنګ په هغه کې په سرک کې هغه جاری دی چې د ټایرونو د هغه نه را پیدا کیږي، د موټر د وزن نه را پیدا کیږي، دغه هغه ته هغه وایي رټنګ وایي دغو جاریو ته. دغه جاری هم چې په هغه کې په سرک کې را پیدا کیږي، دا د سرک د خالیګا په د اګریګیټ په منځ کې د ایروایډز د وجنه رامنځته کیږي. که چېرته ایروایډز په صحیح اندازه موجود نه وي، لاندې خالیګاوې موجودې نه وي، نو بیا ځینې کیناستنه د ځینو کیناستنو دپاره هغه نه وي، امکان نه وي بیا یا څنډو ته راوځي، یا که ایروایډ زیات وي نو بیا سرک لاندې کینی، نو بیا د ټیرونو لاندې هغه راپیدا کیږي، ایروایډز راپیدا کیږي. د هغه دپاره چې مونږه ګریډیشن څه رقم هغه کو، د ګریډیشن کرب څه رقم پیدا کو، د هغه دپاره یو عالم و فولر د هغې یو کرب هغه کو ایجاد کو، فولر ډینسیټي ورته وایي، فولر ډینسیټي کرب. په دې کې دغه پرسن پی چې دی ټوټل پاسنګ پرسنټیج دی چې څومره هغه کیږي د کوم غلبل نه په څومره اندازه باندې تیریږي، او ډی چې دی د کومې اندازې یا د کوم غلبل سایز چې مونږ په نظر کې نیسو. مثلا قانون نس نه پیدا کوو، نونس غلبل پیدا کوو، نونس کا مثال دیارلس پیدا کوو دیارلس، او کا اوه دیرش یا پنځوش پیدا کوو پنځوش، او ڈی چی دے مکزیمم اگریگیٹ سائز دے، او این چی دے این اگر دے توان دے این کلا چی این 0.5 شي، کله چې 0.5 شي په هغه فارمول کې د پولر ډینسیټي په هغه کې کرب کې، نو بیا تر ټولو زخیم یا تر ټولو کثیف چې خالیګاوي ترمنځ کمې وي دغه رقم هغه راځي، ګریډیشن راځي کله چې 0.5 شي. مګر مونږه 0.5 نه پیدا کوو د دې دپاره چې لږې خالیګاوي پکې راشي، مونږه 0.5 څلوېښت توان هغه ته ورکوو، پولر ډینسیټي کرو ته ورکوو، تر څو پورې هغه ډینسیسټ کرو نه لږ د دې هغه وشي کرو بچ شي، او هغه شي خالیګاوي لږې منځ ته پکې راشي. د دغه پولر ډینسیټي کرو یو مثال بیا په دریم فصل کې چې کله مونږ هغه کوو میکس ډیزاین کوو هغلته نور هم درته واضح کوم، خو دلته صرف دومره هغه کوي په یاد ولرئ چې لږ غوندې توضیح شي نوره فول بیا په هغه کې په دریم فصل کو اولنی لیکچر کې. لحاظم فکر کوم عمق ځکې هغه ښه هغه کیږي واضح کیږي، چې هملته بیا یو مثال هم شته هغه درته پکې حل کوم چې مکزیمم سایز څه معنی او توان یې څه معنی او کوم کوچنی ډی چې دی هغه څه معنی او ډینسیسټ کرو څه معنی او چې لږې ترې بچ کوو څه معنی. اسفالټ میکس هغه چې دی ډیزاین چې دی اکثره وخت کې مونږه د اګریګیټ دوه سایزونه په هغه کې مکزیمم دوه سایزونه په نظر کې نیسو، هغه اکثره د نومینل مکزیمم اګریګیټ سایز په اساس کیږي. دغه اګری هغه کې چې دی په میکس ډیزاین کې مکزیمم د اګریګیټ سایز چې دی هغه ډیر مهم دی، کچیر په کوم ګریډیشن کې هغه مکزیمم وي د اګریګیټ سایز لوړیږي یا غټیږي
په هغه صورت کې بیا د دې د کار کولو وړتیا کمیږي. تاسو په ساحه کې فکر وکړئ، که چېرته د اګریګیټ سایز ډیر غټ شي، نو بیا د رولر لاندې یا په ټرک کې انتقال یا د نورو موادو نه بیلتون دغه ډیر په اسانۍ کېږي، نو بیا دغه مشکل کې راځي. او که چېرته هغه د اګریګیټ سایز په ګریډیشن کې کوچنی شي، د کوچني نه شروع شي ډیر، نو بیا د سرک په مداومت باندې هغه لري یا د دې په سټیبلټي باندې ډیر تاثیر لري د سرک. نو مونږه د اګریګیټ سایز باید سره کم انتخاب کو چې هغه شي، چې هم د سرک د مداومت یا د هغې عمر هغه وي تضمین وي، او هم په ساحه کې د کار کولو وړتیا یې صحیح وي. مونږه دوه ډوله هغه لرو، مکزیمم سایزونه لرو د اګریګیټ دپاره. یو ته نومینل مکزیمم اګریګیټ سایز وایي. نومینل مکزیمم اګریګیټ سایز هغه دی چې د هغه سایز نه په چې په کوم غلبل باندې د 10% نه زیات هغه به پاتې کیږي په غلبلونو کې، چې اولنۍ غلبل کوم دی چې هغه باندې د 10% نه زیات کوم اګریګیټ چې پیدا کیږي، هغې نه پورته کوم یو سایز چې دی هغې ته نومینل اګریګیټ سایز یایي. یا په بل ځای کې داسې هم تعریفېږي په ایس ټی ایم کې، دا دی هغه سوپر پیو تعریف راخیستل شوی دی دغلته، دغه چې د سوپر پیو د مکس ډیزاین نه چې کوم تعریف راخیستی دی دغه تعریف دی. مګر په ایس ټی ایم کې بیا داسې تعریفوي چې نومینل مکزیمم اګریګیټ سایز هغه دی اولنۍ په هغه کې په چیشه کې په غلبلونو کې هغه اولنۍ هغه چې دی غلبل چې دی هغې ته نومینل اګریګیټ سایز یایي، چې په هغې کې د 10% نه کم اګریګیټ پاتې شي. د یعنی د ټول حجم چې دغلته په ور واچوئ دغلته د 10 نه کم هغه پاتې شي اګریګیټ پاتې شي، دغه هغه ته اګریګیټ سایز ته نومینل اګریګیټ سایز یایي. او مکزیمم اګریګیټ سایز بیا دغه دی چې د نومینل نه دا خو نومینل شو، د دغه نه پورته چې کوم یو دانه هغه دی غلبیل دی هغې ته هغه وایي مکزیمم اګریګیټ سایز وایي. او په بل ځای کې په ایس ټی ایم کې دا هم د سوپر پیو تعریف دی، په هغه کې په ایس ټی ایم کې بیا دغه رقم تعریفوي چې هغه اولنۍ د په هغه چې کې په غلبلونو کې هغه اولنۍ پورته د نومینل نه پورته چې 100% مواد ترې تیر شي هغې ته بیا مکزیمم اګریګیټ سایز وایي. مثلا په هغه کې وګورئ، په دغو سایزونو کې وګورئ، په دغې سایزونو کې که چېرته په کوم ګریډیشن کې مثال 15% یا 6% اولنۍ 15.4 ملي متر شامل وي، نوره بیا ښکته شامل وي، او دا پکې نه وي شامل، 0.5 پکې نه وي شامل، دغه 15.4 چې دی دا نومینل سایز دی، ځکه چې د 10% نه کم 6% هغه پکې شامل دی، 15.4 ملي متر پکې شامل دی. او همدغه ټول مواد دی 0.5 ملي متر نه فل تیریږي یا 100% تیریږي، نو مکزیمم سایز بیا دغه دی. نو نومینل سایز دغه دی چې 6% پرې پاتې شول، او 100% د 0.5 نه تیریږي، نو مکزیمم سایز اګریګیټ دغه دی. او اصلا کې په هغه کې په سرک کې ډیر ډینس هغه استعمالیږي، اګریګیټ استعمالیږي چې یو بل سره ډیر هغه وي کمپکت وي او ډیرې خالیګاوې ونه لري. د ګریډیشن نه د اګریګیټو اصلي چې دی په هغه کې څه چې شي لپاره مهم دی، دغه د ګریډیشن اندازې چې په څومره فیصدي باید څومره وي پکې، دا د سرک په هغه باندې په پرفارمنس باندې هغه لري تاثیر لري. یعنی سرک عمر اوږدولی او ټیټولی شي، او بغیر د دې نه د پرټینګ کې هم هغه لري تاثیرات لري. نو مونږ ته ځکه مهم دی چې د سرک عمر تضمین کړو، نو مونږ ګریډیشن ته باید زیات هغه وکړو، توجه وکړو. مونږ اصلا په هغه کې څلور ډوله ګریډیشن لرو، یو ته ډینس یا ویل ګریډیډ یایي، یو ته ګیپ ګریډیډ یایي، یو ته اوپن ګریډیډ یایي، یو ته یونیفارملی ګریډیډ یایي. د دوی دپاره زه په هغه کې په چې کې ډېر دقیق نمونه نشم پیدا کولی په پښتو یا دري کې، خو په انګلیسي کې باید هغه وي در سره مشخص شي. او د دوی هغه شته دي، معنی خو شته دي، ډینس ډېر کثیف ته یي، ګیپ چې کومو هغه کې خالیګاوې موجودې وي، اوپن خلاص ته یایي، یونیفارملي چې په یوې اندازې هغه پکې موجود وي، اندازې پکې موجودې وي. ډینس ګریډیډ دغه دی، ډینس ګریډیډ یو خو بیخي کمپکټډ دی چې 0.5 هغه شي، 0.5 د پولر د هغه توان شي، یعنی ډی پر ډی ضرب سل توان د 0.5 کشي،
دغه بیا ډیر دغه ډنس ده، مگر کا توانی سی پر شر 45 تراشی دی دغه هغه نه کمپیکټډ نه، یا دی دغه خالی دی دغه کرب کې بلګ خالی گاوی پیدا شي، اخته ډنس گریډ دی ای مونږ دغه خالی هغه استعمال او سی پر شر 45 دا ډنس گریډ دی چې لګ خالی گاوی پکې پیدا شي، او ګیپ گریډډ چي دی ګیپ گریډیشن چي دی پدې کې دی میټ سایز کوم هغه چي دی غلبلونه چي دی، یا دی منځنی سایز کوم اگریګیټ چي دی د دې کوچنی اندازې کوچنی فیصدی پکې موجوده وي، یا لوړه فیصدی د غټ اگریګیټ وي، یا لوړه فیصدی د ټیټ اگریګیټ وي، نو په هغه کې په د منځنی سایز چې دی هغه سمال پرسنټیج پکې موجود وي یا کم فیصدی پکې موجوده وي، او اوپن گریډیشن چې دی هغه کې بیا د سمال هغه چې دی اگریګیټ سایزونه چې دی هغه یا د سمال د هغه سمال هغه وي، یا د هغه کم پرسنټیج وي چې کوم سمال سایزونه دي د هغه کم پرسنټیج وي، او یونیفارمل هغه یونیفارم گریډیشن چې دی هغه بیا ډیر په هغه وي په د اگریګیټ سایزونه چې دی هغه بیا ډیر په نږدې ساحو کې موجود وي، یعنی مثلا د 1300 او د 1500 ترمنځ، د 1300 او د 1500 ترمنځ ټول هغه تقسیم شوی وي، اگریګیټ تقسیم شوی وي، دا سه ډیر اوګ دا غن نه وي، اوګ د رینج نه وي، ډیر نرای رینج د اگریګیټ واغ وي سایز نه وي، تاسو دا هغه ته وګورئ دا هغه ماکسیمم هغه چې دی ماکسیمم ډنسټی چې دی صفر شر 15 کې چې کومه حاصله وي دغلته د سیو سایز دی، یا د اگریګیټ اندازې دي، مثال دغه اندازې کې شي 15 وي، دغه اندازې کې شي 14 وي، دغه اندازې کې شي 9.5 وي، او دغه چې څومره فیصدي ترې پاس کیږي دغه 100% پاس شوی دی، دغه به مثال کې شي 80% وي، دا به کېدای شي 85% وي، نو دغه پرسنټیج آف پاسنګ دی په چپ طرف باندې، او دا د اگریګیټ سایزونه دي، یعنی دغه دا معنا په دغه ځای کې دا نقطه دا معنا چې 25 ملی متره اگریګیټ چې دی 25 ملی متره قطر لرونکی اگریګیټ چې دی دغه 100% پاس شوی دی، دغه رقم 14 ملی متره اگریګیټ چې دی هغه مثال 80% پاس شوی دی، دا دا معنا. نو په ډینس کې بیا دغه رقم هغه راځي کرو راځي، داسې پرشار 15 هغه دی توان چې ولري په پولر پولر ډینسټی کې، دغه کرو چې دی دغه هغه دی د صفر اشاریا 45 توان لرونکی اگریګیټ دی، د دغه کرو نه مونږ لا غوندې هغه ورکو تغیر ورکو تر څو پر ډینس گریډیټ شي دغه، او دا په صفر اشاریا 45 سره کیږي، او یونیفارم گریډیټ چې دی یونیفارم گریډیټ دی دغه هغه دی خطه دغه په دې کې ګوره د 25 د 25 او د 9.5 یا د 10 ترمنځ ټول هغه دی اگریګیټ دی، دغه رینج ډیر کوچنی دی، دغه رینج ډیر کوچنی دی د سایزونو، او دغه هغه چې دی سایز چې دی دغه اوپن گری هغه دی گریډیشن دی، اوپن گریډیشن کې ګوره وګورئ په ډیر په نږدې سایز کې، یا دغه د هغه چې دی میټ سایز کوم هغه چې دی اگریګیټ چې دی د هغوی فیصدي د دومره نه تر دومره پورې ترې پاس شوی دی، د دومره نه تر دومره پورې، او یعنی دغه اندازې پکې کوچنۍ دي، دغه سمال سایز هغه چې دی اگریګیټ چې دی دا پکې کوچنۍ دي، یا کمه فیصدي دي، او لوړ سایز چې دی دا پکې کوچنۍ دي، ټول اکثره دغه میټ سایز هغه موجود دي، دانې پکې موجود دي، او په هغه کې په ګیپ گریډیشن کې وګورئ دغه رقم په ګیپ گریډیشن کې بیا دغه دومره د میټ سایز اندازې چې دی دا ډیره په کمه فیصدي پکې موجود دي، یعنی فیصدي دي دوی ګوره دومره دي، یا دومره فیصدي دي، او رینج ګوره دومره دي، دومره لوی رینج کې، نو دغه رقم هغه دی گریډیشن شته دي، او موږ په هغه کې په گریډیشنو کې دوه ډوله هغه لرو اندازې لرو، یا وی پورته سایز لرو، یا وی ښکته سایز لرو، منیمم یا ماکسیمم، موږ گریډیشن چې کله برابرو بیا د دوی منځ ته برابرو، مثلا یو هغه دی د نوي وو د نوي وو او سلو ترمنځ یو اندازه ده، وایي چې د نوي او سلو ترمنځ د هغه نه تیر شي، د غلبل نه تیر شي، نو موږ چې بیا برابرو یا 95% برابرو، نو ځکه موږ ته بیا هغه د دوی ترمنځ په ماکسیمم او منیمم کې د دوی ترمنځ کار فیکس کوو چې د دوی د هغه لیمیټ ترمنځ راشي، په دې حکله زه بیا هغه کوم مثالونه الکوم هلته بیا نور هم هغه کېږي واضح کېږي.
بل هم د اگریګیټ واغه هغه دي خصوصیات چې په مکس ډیزاین باندې تاثیر لري. تر ټولو مهمه هغه سپیسیفیک ګریویټی ده. په سپیسیفیک ګریویټی موږ ته د اگریګیټو د وزن او د هغوی د حجم د یو بل تړولو دپاره هغه کیږي استعمالیږي. او سپیسیفیک ګریویټی د دغه فارمول نه پیدا کیږي چې د دوی وزن پیدا کو او د دوی حجم په ملي متر پیدا کو. دا د دغو دواړو هغه چې دی دواړو تناسب چې دی یا د دواړو نسبت چې دی دغه هغه د سپیسیفیک ګریویټی دی. مونږ درې ډوله سپیسیفیک ګریویټیان لرو په اګریګیټو کې. یو ته بلک یا مجموعي سپیسیفیک ګریویټی یا دغه بي چې دی د بلک دپاره دی، د ایس چې دی د سپیسیفیک دپاره دی، او جي چې دی ګریویټی دپاره دی. سرچپه غوندې لیکل کیږي ګریویټی سپیسیفیک بلک، یا هغه نه ښي طرف نه که ورته وګورئ بلک سپیسیفیک ګریویټی. او بل اپرنټ سپیسیفیک ګریویټی دی چې کومه ښکاري یا ویزیبل چې دی اپرنټ سپیسیفیک ګریویټی. او بل چې دی افیکټیو یا معاصره سپیسیفیک ګریویټی دی، افیکټیو سپیسیفیک ګریویټی. په بلک سپیسیفیک ګریویټی کې چې شی کیږي، بلک سپیسیفیک ګریویټی د هغه چې دی د دوی ټول حجم د اگریګیټ ټول حجم پاغه کې هغه اغم شامل دي، خالیګاوی هم شامل دي چې وبنه جذبوي. یعنی د اگریګیټ په مینس کې کوم خالیګاوی وي چې په سرفیس کې نه وي او د اگریګیټ په مینس کې وي، هغه خالیګاو ته وبنه ورځي یا بټومین نه ورځي، هغه خالیګاوی هم پکې شامل دي. ام پرمیبل وایډز هم پکې شامل دي. او د وبو په واسطه چې کوم هغه ډکیږي، خالیګاوی ډکیږي، هغه هم پکې شامل دي. په څلور ویشتو ساعتونو کې د اوبو په واسطه، ځکه چې دا اگریګیټ په څه مونږ چې هغه پیدا کوو، د دوی سپیسیفیک ګریویټی پیدا کوو، د څلور ویشتو ساعت په هغه کې خودل کیږي، په اوبو کې ډوبیږي. او د دغه ډوبیدل نه وروسته چې کوم هغه خالیګاوی د اوبو په واسطه هغه راځي، ډکیږي، په څلور ویشتو ساعتونو هم پکې شامل دي. او سپیسیفیک ګریویټی، بلک سپیسیفیک ګریویټی داسې پیدا کیږي چې د تنور په واسطه چې کوم هغه حجم مونږ یا کومه کتله مونږ وچ کړی دی، هغه او د اگریګیټ ټول حجم جمع سرفیس وایډز، یعنی په سرفیس باندې چې کومې خالیګاوې موجود وي هغه په کې هغه کیږي شاملېږي. دغه دغه د دغه فارمول نه هغه کیږي پیدا کیږي. دغه ته هم فارمول لیکل شوی دی. او هغه چې دی اپرنټ سپیسیفیک ګریویټی چې دی، اپرنټ سپیسیفیک ګریویټی کې بیا مونږ ته چې څه شی هغه وي ښکاره وي هغه کیږي. اپرنټ سپیسیفیک ګریویټی صرف د اگریګیټو هغه هغه جامد جسم په نظر کې نیسي. او د دې د هغه دپاره فارمول دپاره مونږ د تنور په واسطه چې کوم حجم یا کومه کتله هغه کړې دی وچ کړې دی، هغه تقسیم د اگریګیټ په هغه باندې په حجم باندې د دغې نه پیدا کیږي. او افیکټیو سپیسیفیک ګریویټی کې بیا څه کیږي، د دې هغه د اگریګیټو هغه حجم یا جامد حجم چې په هغو کې هم هغه هم شامل دي، ام پرمیبل وایډز، یا په د اگریګیټ په مینس کې چې کومې خالیګاوې وي چې هغو ته اوبه نه ورځي، یعنی د اگریګیټ په داخل کې چې کومې موجودې دي هغه پکې شاملې دي. او هغه هغه پکې شاملې دي، خالیګاوې پکې شاملې دي چې د اوبو په واسطه په څلور ویشتو ساعتونو کې جذب، یا د اوبو په واسطه ډکې شي. یعنی څلور ویشتو ساعته اگریګیټ په هغه کې واچو، اوبو کې واچو، په سرفیس کې چې کومې هغه دي خالیګاوې دي یا کوم هغه دي سوري دي، هغه د اوبو په واسطه ډک شي، هغه هم پکې شامل دي د څلور ویشتو ساعتونو وروسته. مګر هغه خالیګاوې نه دي پکې شاملې، هغه خالیګاوې نه دي پکې شاملې چې کومې دي اسفالټ په واسطه هغه کیږي ډکیږي. ځینې دومره وړې خالیګاوې وي چې د اسفالټ ورننوتل هغه نه لري، امکان نه لري، مګر اوبه هلته ورتلی شي، ځکه چې دلته د هغه ویسکاسیټي هغه دی خبره ده. نو هغه هغه نه دي پکې شاملې، خالیګاوې نه دي پکې شاملې چې اسفالټ ورځي هغه ورځي، او هغه خالیګاوې پکې شاملې دي چې اوبه هغه کیږي ورځي. دغه ټول هغه ته حجم ته یې هغه ته افیکټیو والیوم وایي. نو مونږ د افیکټیو سپیسیفیک ګریویټی دپاره هغه د تنور په واسطه وچ شوی کتله تقسیم د دې په افیکټیو والیوم باندې تقسیموو. په دغه هغه کې وګورئ، دغه هغه خالیګاوې دي چې د اسفالټ په واسطه هغه کیدی شي ډکیدی شي، مګر ځینې داسې هغه به وي سوري به وي چې هغه به د اسفالټ په واسطه نه شي هغه کیدی ډکیدی. راځو سرفیس ایریا ته. سرفیس ایریا مونږ ته د مکس ډیزاین هغه کې مهمه ده، خصوصیاتو کې مهمه ده. سرفیس ایریا د اگریګیټو دغه هغه
کومه سطح چې دی د دې مساحت ته چې دغه مساحت د مونږ د پاره د چی شي پاره مهم دی دا د ګریډیشن هغه نه محاسبه کیدای شي د هر ګریډیشن د پاره ځانته ځانته مو محاسبه کیدای شي او دا په هغه کې مهم دی په مونږ د پاره په اګریګیټ باندې چې څومره هغه تاو شي د اګریګیټو د بیټومینو څومره پوخ تاو شي په هغې کې مهمه دی هغه ایوریج پیلم د پاره چې د بیټومینو په واسطه هغه کیږي د بیټومینو په واسطه به پوخل کیږي هغې دپاره مونږ ته سرفیس ایریا هغه دی مهمه دی او بیټومین کنټینټ مونږ ته مهم دی بیټومین کنټینټ دا معنی چې په سل فیصده حجم کې په سل فیصده هغه کې اندازې کې د دغې فیصدې نه وتلې څومره اندازه یا څو فیصده هغه پکې شامل د بیټومین پکې شامل دی اکثره د پنځو نه پنځه پنځه نیم څلور نیم تر شپږو فیصدو پورې بیټومین کنټینټ وي یعنې دغه د ټول وزن یا د ټول حجم پنځه اشاریه پنځه فیصده یا پنځه فیصده یا څلور نیم فیصده هغه نظر د اګریګیټو یا د ګریډیشن سایز ته دی هغه هغه وي هغومره د بیټومینو اندازه وي هغه ته بیټومین کنټینټ وایي کله چې د بیټومین کنټینټ اندازه کمه شي یا هغه که زیاته شي سرفیس ایریا د اګریګیټو زیاته شي نو بیا په هغه باندې په اګریګیټو باندې هغه هغه صحیح نه تاویږي فلم به نرای وي ځکه چې بیټومین اندازه کمه شي او د اګریګیټو سطح زیاته شي نو بیا چې اګریګیټو نه کوم هغه راځي کوم پوخ راځي د بیټومینو هغه به کم وي هغلته چې کم شي بیا هغه نه سرک عمر هغه کیږي کمیږي ډیرو مطالعاتو ښودلې دی چې د شپږو نه تر اته مایکرونو پورې د فلم تکنیس باید وي د اګریګیټو د فلم د بیټومینو د فلم تکنیس باید په اګریګیټو باندې تاو شي تر څو پورې سرکونه هغه راشي دوامدار راشي کله چې دغه فلم نرای شي یا دغه بیټومین کنټینټ کوم فلم چې دی دا ډیر هغه وي کم وي نو بیا اکسیډایز کیږي زر اکسیجن زر اخلي او اګریګیټو باندې دغه فلم زر زړیږي کله چې زر زوړ شو نو اګریګیټ هغه عمر زیات عمر نه کوي څومره چې هغه دی په پام کې دی په هغه کې په ټول ګریډیشن باندې دا ډیره مشکله ده چې په هر اګریګیټ باندې په مساوي اندازه هغه تاو شي فلم تاو شي دا ډیره مهمه ده په غټو اګریګیټو باندې نرای هغه راځي فلم راځي او په کوچنی اګریګیټ یا په وړو زارو باندې ډبل ډبل راځي خو په یو هغه نه راځي سایز نه راځي مونږ د پاره دا یو هغه دی یو د سرفیس ایریا فکتورونه هغه شوي دي وړاندې شوي دي د دغه د هغه سایز دی د سیو سایزونه دي چې د نسونه شروع دي تر صفر اشاریه پنځه هغه پورې صفر اشاریه صفر پنځه اویا سایز پورې او دغه هغه دي فکتورونه دي یعنې په دغه سایز کې په دغه ګریډیشن سایز کې که چېرته ګریډیشن اندازې دغه رقم وي د نیمس نه شروع وي د نیمس نه مثال سل فیصده پاس شي د نهه اشاریه پنځه نه اتیا فیصده پاس شي د څلور اشاریه پنځه اویا نه درې اتیا فیصده درې شپېته فیصده پاس شي په دغه کې مونږ د پاره سرفیس ایریا چې دی اووه اشاریه نهه شپېته متر مربع پر کیلوګرام دی یعنې که دغه رقم اګریګیټ وي او مونږ یو کیلوګرام راواخلو د هغوی سرفیس ایریا به اووه اشاریه نهه شپېته متر مربع پر کیلو ګرام وي یعنې د یو کیلو ګرام د پاره به دومره متر مربع سطح هغه وي موجوده وي دغلته یو هغه دی مثال ورکړی دی د همدغه ټیبل د پاره د دغه ټیبل د پاره وایي چې که چېرته پنځه اشاریه پنځه فیصده هغه موجوده وي بیټومین مونږ د دغه هغه سره ګډ کړو د دغه ټیبل د اګریګیټو سره ګډ کړو نو څومره هغه به راشي فلم تکنیس به راشي یا به د په هر اګریګیټ په اګریګیټو باندې به څومره اندازه هغه بیټومین تاو شي مونږ که واخلو چې زر ګرام هغه دی اګریګیټ دی زر ګرام یا یو کیلو ګرام او د دوی سپیسیفیک ګریویټي هم دی هغه چې دی د بیټومینو چې دی هغه ته ومنو یو اشاریه صفر دوه ومنو نو د بیټومینو ویټ به په هغه شي پنځه اشاریه پنځه چې شي نو هغه به شي پنځه پنځوس ګرامه به شي د دغې فیصدي د لحاظه او کچیر ته هغه ته واړو د دوی والیم ته واړو والیم او حجم چې دی هغه د سپیسیفیک ګریویټي دی اثر له وای شي صحیح دی وزن په سپیسیفیک ګریویټي تقسیم کو دی وزن دی او د سپیسیفیک ګریویټي دی نو 3.29 سی سی هغه بشي بیټومین بشي د فلم تکنیس د پاره مونږه اماغه د بیټومینو والیم په سرفیس ایریا باندې به تقسیم کو دی بیټومینو والیم 3.29 دی
او سرفیس ایریا چې وا او 1.9 متر مربع پر کیلو ګرام وا، نو موږ چې سانتی متر تړو په 10000 کې به ضرب کړو، ځکه سل ضرب سل براشي، سر ضرب سل چې متر مربع تړو سانتی متر ته، نو دا به شي 0.0005 سانتی متر، چې اصلا او 1 مایکرون کېږي. نو په دغه هغه کې په هغه ګریډیشن کې 15.5 هغه چې دی فیصدی دی بټومینو چې دی هغه به 1 مایکرون فلم تکنیس ورکي. نو ډیره مننه. اګریګیټو فصل هم دغه ته ختم شو، دریم فصل به دی هغه وي په خیر دی، مکس ډیزاین وي. ډیره مننه.